بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. سورۃ بنی اسرائیل او یا آیاتونه پوره شوي وو. نو مخکې آیاتونو کې د آدم علیه السلام ته د ملائکو د ابلیس د سجدې تذکره وه. الله حکم کړی سجده ورته وکړي، ابلیس وی زه نه کوم. خپلې سخړتې شروع کړې، آیا زه سجده وکم هغه چاته چې تا د خټې نه پیدا کړلی؟ اے څه خیال دی ستا؟ دله تا عزت ورکړلی ما باندې، دی تا ما باندې مشر کو، نو زما او د ده دشمني وس نه ونښته. دشمني د ده سره به ومي، د ده د اولاد سره به ومي. که ده باندې مې وس نه رسي نو د ده اولاد سره به زما دشمني هغه به وي، زه به ورته واګې واچوم. اوس ډېر خلک داسې دي، شیطان ورته واګې اچولی، دلته کې بانګ وویلی شي دی په بل طرف روان شي. دا د شیطان هغه واګې دغی تلل کوم ځای ته پکار دي، هلکه بانګ یې ووی حی علی الصلاح حی علی الفلاح وی او دی روان دی بل طرف ته. دا د شیطان هغه واګې دي، خلک یې په بله اړولی، د مانځه نه خلک اړوي. نور څومره کارونه چې دی کوي هغه خو دي. الله وی ځه ستا چې چا خبره ومنله نو جهنم به د هغه دپاره بدله پوره پوره، او ستا چې څومره وس رسي څه چې کولی شي. بعضې خلک وایي په اردو کې وایي ایړی کې چوټ، د پوندې زور لګوي. پښتو کې بعضې خبرې هغه لکوټې داسې چې لکوټې ادب نه پکې خلاف یي. بعضې خلک خبره کوي، الله و یو څه چې کوې کوه، څومره چې دی وس رسي وکړه، په خپل آواز باندې پیدل پې راوله، سواره پې راوله. د دې مالونو کې برخې ونیسه، اولاد کې برخه ونیسه، د وعدې ورسره کوه، لوزونه ورسره کوه. آخر کې الله وایي وما یعدهم الشیطان الا غرورا، د دوکې وعدې دي. دا زما په بندګانو ستا وس نه رسي ښه، دی به بل طرف ته بیایي. لیکن د الله بنده چې کوم د دین طرف ته لار ده په هغې باندې روان دی. کشتۍ چلیږي په دریاب کې، د هغې تذکره وه. دارنګې هلته کې چې کله کشتۍ راګیر شي نو بیا په دغه وخت کې تاسو الله ته چغې وباسئ، خو چې کله الله یو دغې نه خلاص کړي، وچوبې ته راورسوي، نو بیا تاسو لګیا یې شرکونه کوئ، د الله د حکم نه بیا اعراض کوئ. نو ولې ته بیا دغه طرف ته تا الله نشي بوی، تا په دې ځمکه کې په وچه کې نشي خښولی. تذکره کوي الله وی دوباره بیا مرګ دی، نو دوباره بیا ژوند دی. مرګ به راځي نو مر نه وروسته ژوند به وي. دنیا کې مرګ دی نو کله په یو څه باندې، کله بل څه باندې، کله په عذاب باندې. آخر تذکره وه د بنی آدم د عزت. الله وی ما دله عزت ورکړلی، شرافت ورکړلی. بنی آدم
اشرف المخلوقات دی. په دې ټولو کې څومره په دې ځمکه باندې چې ګرځي په دې ټولو کې اشرف هغه بنی آدم دی. یو ملائک دی، یو جنات دی، یو انسانان دی. ملائک عام طور باندې نیک دی، جناتو کې او انسانانو کې خبره بیا آئی هغه جدا خبره ده، ملائک غوره دي که انسان غوره دی، دا اختلافي خبره ده. لیکن خبره دا ده چې عام ملائک د عامو انسانانو نه غوره دي، لیکن انبیاء علیهم السلام هغه د ملائکو نه هم غوره دي. عام نیک خلق انسانانو کې نیکان خلق هغه د بعضې ملائکو نه غوره دي. هغه چا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په باره کې ویلو د رسول الله صلی الله علیه وسلم شان کې چا نه لیدلی، نغوی دیکھی نہیں کسی نے اگر شان مصطفیٰ، دیکھے کہ جبرائیل ہے دربان مصطفیٰ. د رسول الله صلی الله علیه وسلم شان هغه ډېر اوچت دی. نور انبیاء علیهم السلام هم د ملائکو نه غوره دي. کم چې نیکان انسانان دي نو هغه د عامو ملائکو نه غوره دي. ورپسې تذکره کوي د قیامت د ورځې اعمال نامه به ورکولی کېږي، دې ته به اواز کولی کېږي د دې د پیشوا په نوم باندې، د دې د مشر په نوم باندې، د دې د امام په نوم باندې، او د دې د قائد په نوم باندې، او د دې د پیغمبر په نوم باندې، د دې د عملنامې په نوم باندې. علماء مختلف خبرې کړلي. عملنامه کې چې صحیح ابد الولی پاغي کې ذره بر چا باندې ظلم بنه کیږي، زیاتې بنه کیږي. څوک چې په دې دنیا کې اړونو آخرت کې به هم لون، آخرت کې ډېر بې لارې. دلته کې دنیا کې ځان اړون کړلې، رستو سورۃ حج کې براشي ومن یعش عن ذکر الرحمن، رستو راځي څوک چې د رحمان ذات د ذکر نه ځان اړون کی نقیض له شیطان فهو له قرین. قیامت پر ورځ باندې الله به دې راپاسي نو دې بړونی رب لما حشرتنی اعما، یا الله تعالی زړون ولې راپورته کړم، نه به ورته به جواب ورکړی شي کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها وکذالک اليوم تنسى. دنیا کې تا احکامات درغلیو، کتاب درغلیو، پیغمبر درغلیو، تا ځان لون کړو، تا هغه پرې ښودیو، نن ته پرې ښودی شوې. هلته کې بیا مختلف تعبیرات دي، مختلف توجیهات خلق کوي. اب هغه ځای کې انشاءالله د دې خلکو شیطانان چې نو په دوه قسمه دي، انسانان دي او جنات دي. د هغې تذکره کوي چې دا انسانان هم غواړي دا غواړي چې تا دې د قرآن نه واړی. نو د قرآن نه چې څوک اړی بس وې پیژنه دا څوک دی، دغه دی که نه. نو کله به هغه انسي شیطانی او کله به هغه جني هم لګیا دی. ډېر خلک داسي سکاری نه سبا کوي دغه سلی ته او د خورخ ته او د هواګانو ته یو ځای کې بل ځای کې به ولاړي. د فایدې خبره چېرته کولی کېږي دی وایي چې نه زه نه وانه ورم، شیطان یې نه پرېږدي. خلک وایي وړی پې غټې شي دي دی اوس کېناستی نه شي، دېس کونډلی کېږي. مولي صاحب جمعې په ورځ باندې چېرته خبره لګوډې معمولي اوږده کي دی به ټول تاویږي، ټول به تاویږي را تاویږي، یو ډډه کېږي به په بله ډډه کېږي به، د کله به اوس دا خلاصېږي.
پکار خو دای چې سړی په آرام باندې ناسي، کله به غړی ته ګوري، کله به کته غړی ته ګوري، کله خپل غړی ته ګوري، لاس برا چوت کې غړی ته وګوري. مطلب دا دی چې او مولوی صاحب د ما دې غړی ته وګوره، ټیم پوره دی. دا قصې کوي. مولوی صاحب لم پکار دی، احتیاط پکار دی چې د خلکو چې کم ټیم مقرر کړی شی دی په هغه ټیم باندې ودرېږي. لیکن کله کله داسې وشي هغه ټیم باندې ونشي، منټ دوه دا پې واوړي، نو دی بهر څه چل کوي. نو دلته کې د کېناستې نشي، ډډې پډې کېږي. وی کله چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی که تا دا قرآن پرېښو ته به د دې د سر تاج بیا، د دې دوست به، د دې خلیل به، خاص دوست، خاص ملګری به. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې راغلی وو، وی ته مه کوه، دا خبره مه کوه، ته بادشاهت غواړې بادشاهت درکو، مشري غواړې مشري درکو، مال و دولت غواړې مال دولت درکو، خو واده ودونه غواړې خو ودونه درکو. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره د پرېښودو نه ده، دا خو ما ته بل ځای ویلی شي دي، دا خو د الله خبره ده، الله حکم کړلی دا به وی دا به کې، دا خو پرېښودی نه شم. نو الله رب العزت وس ما و تا ته یو خبره اورئ. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویلی وو ما و تا ته اورئ. الله وایي که ما ته مضبوط کړی نه وی نو ته به ډېر معمولي کوږ شوی وی، ډېر معمولي. یو خو خلک خبره کوي دیوال وهي، ناغه دیوال د یو ځای نه بل ځای ته لاړ شي کوږ شي، هغه ځا په پټ کې اته انچې څه خبره نه ده. نو دغه نه چې کله یو طرف ته سلی او بل طرف ته 99 هم نو 99.99 هغه معمولی بالکل یو پوائنټ هم نه دی، د پوائنټ نه هم د لسمه حصه ده، هغې مقدارې ته به ورکوږ شوی وی. او که دومره ورکوږ شوی وی پیغمبر ته وایي نو پیغمبر شان غټ دی، چې څومره شان غټ دی نو امره هغه ته وایي چې ستا سزا به هم د ټول نه غټه وه. اذا لازقناک ضعف الحیات و ضعف الممات، تعالی به موږ دوچن سزا په دنیا کې هم درکړو، دوچن سزا رستو د مرګ نه به هم درکړو. او دا خلک چې کوم لګیا دي دی څه کوي؟ دی لګیا دي تا خوځوي، دی لګیا دي تا په څه طریقې باندې د دې ځمکې نه وباسي، د دې ملک نه دې وباسي. مخکې ابتدا کې موږ ویلي وو اخراج الرسل، د رسولانو ویستل د ملک نه دا سبب دی د عذاب، دغه سړی د عذاب مستحق کیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم پسې دی جرګې وکړې، جرګې وي چې چلو سره وکړو، ختمول غواړي پس طریقې باندې چې خو ختمول غواړي. جرګه راغونډه شوه، 9 قبیلې داوي، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خپله قبیله پکې نه وه. دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نیکونو کې یو نیکه راځي قصی ورته وایي، قصی ابن کلاب ابن مره ابن، هغه قصی دا یو ځای جوړ کړی و د دې دپاره چې زموږ د خپل خاندان خپل خلک ابه راغونډېږو، دلته کې به دارالندوی ورته وي، هغې کې به جرګه کوو، څه وکړو، دا به زموږ د ناستې ځای مشترکه ځای به وي. هغې کې راغونډ شو، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خاندان چې و نو هغې راونه غوښتو، او دا نور پکې راوغوښتو، د هغې په ځای پکې یو بل راغی، شیطان پکې راغی، یو بوډا راغی، بوډا شکل کې دی. خلکو ورته وی دا خو زموږ خپله جرګه ده، نو ته بهر ته وځه، جرګه کې مشوره کې شورا کې
چې کوم د شورا ارکانی هغه پکاري. د شورا ارکان نه علاوه چې نور کینی نه ورانه جوړي، کم ځای کې چې شي دي ورانه جوړ شوی دی چې مسله غټي، او چې کله داسې عام خبرې نه هغې کې خو بیا دومره ورانه نه جوړېږي، خو ښه نه وي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم باره کې وی موږ راغونډ شوي یو خبره کوو، وی تاسو چې کومه خبره کې راغونډ شوي حق فکر زم راغستم، ته د کوم ځای راغلی؟ زه بر طرف نه راغلی یم. بر طرف به اغسته ته وي، خلکو به وي چې دا د غره نه به راکوز شوی نو ناسو خبرې کېدې چې چل کول غواړي، دا پیغمبر قید کول غواړي. اولنۍ خبره په دې شوه قید به کو، هغه ټول وی او یو خبره شي زما د دې خبره په دب خبره باندې دغه دی عمل دی، د چې کومه خبره کړله دې سره زه متفق یم، بل وی ځه چې دغه ته راورسېده بوډا ته، وی چې تاسو یې قید کړئ، د هغه د قبیلې پکې څوک نشتی چې د هغه قبیله راشي خلاصوي یې ده نه، څوک به یې خلاص څوک به یې منع کي، څوک شته د هغه مقابله بیا وکړي؟ وی نه دا خو نه کېږي، نو یا به خلاص کړي که نه، تاسو به یې قید کړئ هغه به خلاص کړي، وی دا نه کېږي. خبره ورانه شو، بل کسب کوو سجل کو، نو بیا خو شړل غواړي، نو د ملک نه د کیل نه به وشړو، ځه شړل غواړي. بل ویا اوس سره متفق یم، بل ویا زما هم دغه خبره ده، ټول وی دغه خبره ده. سړی چې راغی بوډا ته اب جړا شو، هغه ولې؟ وی تاسو به وشړئ را بشي زما علاقې ته، زما علاقې ته بلا راشي، هلته کې به ځان له ملګري پیدا کړي او دې چې کومې خبرې کوي د ده په خبره کې اثر دی، ځان له ملګري پیدا کړي او بیا به تاسو باندې حمله وکړي، چړای به باندې وکړي، ټول به ټیس ټپاس کړي. هلکه دا خبره خو ډېر هوښیار سړی دی. درېیمه خبره شروع شوه، دغه خبره هم رد شوه، قتلول غواړي چې دا نه کېږي او دا نه کېږي، بیا قتلول دي نو یو داسې وي بل وایي دغه جوده پاتې دي، نو دا خو دغه درې آپشنه دي، نو یا قید کولو یا ویستلو، نو نه کېږي، خو بل قتل لی نو قتلول غواړي. ټول وی بوډا له خبر راله هغه یو قتلول غواړي، منځ کې خبره کوي، هغه دا خبره تاسو ته حواله شوه، هغه نه اوس به کې نه یم، بل ته تاسو ته حواله شو، نه نو څوک به وکړي؟ نه واړو کې هېڅوک دې ته تیار نه دي چې موږ به یې مړ کړو، موږ به یې قتل کړو. هلکه شور جوړېږي دغه کېږي، وی ته ول نه وجنې، ما ته وایې ما له دښمنیانې ګورې، خپله یې مړ کړه که نه. خبره راغله، سړی وایي تاسو غلي شئ زه خبره کوم. داسې وکئ ځوانان راجمع کوي، د هرې قبیلې مشران دې ورسره وي او یو ځای پې حمله وکړئ، په یو ځای مړ کوي. دشمني به د هغه قوم د ټولو سره کولی نه شي، روغه به وکړي، روغه چې وکړي پیسې به غواړي، پیسې به ورکړي، خلاصه به شي. ټیک هم په دقې باندې عمل وشو. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په باره کې مشوره وشوه، پلانکې ورځ باندې به راجمع کېږو او حمله به پې کوو او مړ کوو به. دې لګیا دي مکرو مکرن و مکرنا مکرن، الله وایي دی مکر وکړو، چل ولې وکړو، الله وایي ما یو تدبیر وکړو د خلاصولو. خلک چاپېره شي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د سورۃ یاسین ابتدایي آیاتونه ولوستو، خاورې راواغستې هغې ګزار کړې، هغه مخې ته هغه ټول په خپلو سترګو باندې شو، هر یو سړي سترګې ته بصره ته ورسېد، هر یو سړی خپل سترګې بږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په قلار باندې لاړ غارې سور ته لاړ ورسېد. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هم ورسره دی، هلته کې 3 ورځې وویستې، د هغه ځای نه بیا روان شو مدینې ته لاړ. الله رب العزت دغه طریقې باندې بچ کو، کلی نه ووته،
لیکن رستو بیا په کلی باندې الله عذاب راوست او قحط پې راوست. نو دی بیا روان شو، لاړو مدینې ته لاړو. موږ له دعا وکړه چې هغه قحط ختم شي، او موږ خو داسې شوي او داسې شوي، هېڅ شی نشتی. جړه پر یاد یې وکړو، رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت شونه ورکړو، وی دا واخلئ. دعا یې مو وکړه، قوم دی اوس څه چلو کو، او هغه خو رحیم دی، کریم ذات دی، رؤوف الرحیم. دعا یې وله مو وکړه، هم به وله دعا کوي، هم به وله لار غواړي، هم به وله خیر غواړي، او هم به دی لګیا به دا بل کسب کوي. د هغې واقعه الله رب العزت خو بل ځای کې ذکر کوي، لیکن دلته کې الله وایي لا یلبسون خلافک الا قلیلا. نو دا یوه قصه وه. او ورپسې په بدر کې الله رب العزت دغه راوستو، او چې کوم دا غټ غټ خلک وو، غټې غټې سټې وې، هغې هلته کې په بدر کې په ډېر ناکاره مرګ باندې مړه کړو. ابو جهل یې د وړو د لاسه مړ کړو. الله وایي دا زموږ طریقه ده، داسې کوو موږ. دا کوم چې خلاف کارونه وشي، یو سړی مستحق کېږي د عذاب په څه باندې، د هغې تذکره. یوم ندعو کل اناس بامامهم، په هغه ورځ باندې چې راوبلو موږ هر یو د خلکو نه بامامهم، د خپل امام په نوم باندې، د خپل امام په نوم باندې برابر لیکيږي. د خپل امام دی، د خپل مشر دی، د خپل آقا دی، د خپل کتاب دی، د خپل پیغمبر دی، دا په نوم برابر لیکيږي. دا نه بعضې خلک وایي د خپلې مور په نوم برابر لیکيږي. مور نه، مور نوم په دنیا کې هم ښه نه دی، په آخرت کې هم ښه نه دی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم صفا خبره کوي، تاسو خپلو بچو له ښایسته نومونه ږدئ، سبا قیامت کې چې را بللی کېږي نو د پلار په نوم به را بللی کېږي. چا چې ویلي غلطي ویلي. دا د برطانیې خبره وي، ولې برطانیه کې پلار نه دی معلوم، مور معلومه ده. د هغې د وجې نه دلته کې د خلکو کې هم دا اثر راغی وي، دا د مور په نوم د آواز کېږي، مور په نوم آواز نه کېږي. یو خصوصیت دی د عیسی علیه السلام، بل چا خصوصیت نشته. هغه پلار الله ته د ټولو معلوم دی. یو پیر رسول الله صلی الله علیه وسلم نه چاته پوښتنه وکړو، ناسو خبرې کېدې، وی یا رسول الله زما پلار څه نوم دی؟ هسې خوشطبعي باندې وی پلان کې. بل وی یا رسول الله زما پلار څه نوم دی؟ نو خوشحالېده په دې باندې زما پلار نوم واخلي. او چې د پیغمبر د خولې نه وځي چې دا پلار نوم دی پلان کې دی، نو یقینا چې دغه دی بیا. او وی پلان کې، بل وی پلان کې. دوه درې تنو تپوس وکړو، خبره شروع شوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خفه شو، په مخ باندې د غصې آثار ښکاره شو. هلته کې عمر رضی الله تعالی عنہ ناسته، ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ناسته. دا تاسو څه کوئ؟ خبره پاتې کې بس کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل زه دا بعضې خبره چې کوم دا خو د الله طرف نه کوم. نو چې زه ته وایم چې دا ستا پلار په دنیا کې ظاهر کې یو دی او په حقیقت کې بل دی، اما تا ته وی پلان کې حقیقت هغه مې ووی، ته به خفای. الله وی لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم. داسې مه کوئ. د مور په نوم باندې یوازې عیسی علیه السلام را بللی کېږي، بل څوک به نه را بللی کېږي. نو ټول چې دي هغه به د خپل اصل پلار په نوم باندې را بللی کېږي. فمن اوتیه کتابه، نو چاله چې ورکړی شي مال نامه د هغه بیمینه د هغه په خلاص، فاولئک یقرؤون کتابهم، نو دا خلک لولي به خپل اعمال نامو لره، ولا یظلمون فتیلا، او ظلم به نه کېږي په دې باندې په مقدار د تار د کجورې د اډو کې. دلته کې وایي فاولئک یقرؤون کتابهم، دلته کې چا الف با تا سا ولا ورزي او کنه ورزي،
هلته کې وایي به هر یو سړی به داسې چې هغه به لوستل کولی شي د الله رب العزت د طرف نه ورکول دي چې الله وایي ځه وایي زده دي ورته زده دي نو ومن کان فی هذه اعمی او څوک چې شو په دنیا کې ړوند شو د دلایلو نه ړوند شو د توحید نه ړوند شی دی د دین نړوند دی د حق نړوند دی فهو فی الاخرة اعمی نو هغه وی په آخرت کې دې نه زیات ړوند واضل سبیلا او ډېر زیات بېلارې وی وان کادو یقینا دا خلک چې دی لیفتنونک غواړي دا چې فتنه کې دی واچې تعالی را وادړی تعالی را ان الذی اوحینا الیک دا هغه څه چې وحی کړل موږ تا ته لتفتری علینا غیره نو انجام بداشي عاقبت بداشي چې ته جوړ کې په موږ باندې د دین علاوه نور څه درو به جوړ کې وَإِذَا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا په دغه وخت کې وبنسي دا خلک تعالی را په دوستانه خلک به تا دوست کی ولولا ان ثبتناک کچری منګه نوې مضبوط کړي تعالی را لقد کتا ترکنو الیهم شیئا قلیلا یقینا نږدې وي ته چې ورکوښې وي دي ته ډېر لږ ما مخکې وې یو د 100% نو په سلو کې څومره به کوښې وي 1 پوینټ یک پوره یو نه یو پوره وي پوره شي خو 99 بشي 99 نه په 99 کې چې هغه اشاریه راځي 99 بل طرف ته کې یو ته بل طرف ته کې اذا لا زقناک په دغه کې سکول به موږ ته دوچن عذاب د ژوند دنیوي وظیف الحیات مماتی او دوچن ورستو د مرنا ورستو د مرنا په پته دا لګي مر راضي پیغمبر باندې ثم لا تجد لك علينا نصيرا بیا ونه مونږ ته د خپل ځان لپاره موږ باندې څوک مددگار وان کادوا ليستفزونك من الارض یقینا داخله غواړي چې او خوځي تعالی را د ځمکې نه ليخرجوك منها د پاره دی چې وباسي تا د دینا ويذل لا يلبسون خلافك الا قليلا او په دغه وخت کې پاتې بنشي دي په ستان ورستو په دې ملک مگر ډېر لګ سنت من قد ارسلنا قبلك دا طریقه د هغه چا چې لېږلي موږ ستانه مخکې مې رسولنا د خپل رسولانو نه ولا تجد لسنتنا تحویلا او بنو مې ته زموږ د طریقې لپاره بدلېدل تبدیلی به نه ښه هغه کومه خبره چې د عقب وي کومه خبره چې شوې د هغه به کېږي یوم ندعو کل اناس بامامهم په هغه ورځ باندې چې راوبلو موږ هر یو د خلکو نه د خپل امام په نوم باندې د خپل آقا په نوم باندې د خپل امام په نوم باندې قائد په نوم باندې فمن اوتیه کتابه ناواز به کولګي د ابو جهل ملګری کوم دی راځي د پلان کې ملګری کم ځای دی راځي نو څوک چې د پلان کې په ملګرو باندې خپکیږي نو هغه دی نزي بیا ښه او دا هغه ملګری کېږي دی نه دا هغه چا ملګری دی چې هغه د عزت والا خوې کنه بعضې بګې ډمان به بګې د ډمانو ملګري څوک دی هغه راځي هغه بګې وي فمن اوتیه کتابه ناغه څوک چې ورکړه شاغل اعمال نامه داغه دا په خلاص باندې فولایک یقرؤون کتابهم دا کسان لولي وخت په اعمال نامه لرا ولا یظلمون فتیلا او ظلم منکی په دې باندې په مقدار د تار د کجوري داډو کی ومن کان فی هذه اعما او څوک چې په دې دنیا کې اړون فهو فی الاخرته اعما هغه به په آخرت کې د دې زیات اړون واذل سبیلا ډیر بیلاری وي وان کادو یقینا داخلك لیفتنونک کادو دی غواړي دا چې وادړی تعالی را د بعضې هغه نه چې وحی کړله موږ تا ته تفتری علینا غیرانو انجام بداشي چې ته به جوړ کې جوړې په موږ باندې د دې نه علاوه نور څه وإذا لاتخذوک خلیلا په دغه کې وبنسي دا خلک تعالی په دوستانه ولولا ان ثبتناک کچری نه مضبوط کړه موږ تعالی را لقد کیت ترکنو الیهم شیئا قلیلا یقینا تو وربو کوښه به دیتا دا خبره یو بعض علماء دام لیکلی چې دا خلک پسې راغله روغه کو
روغه څنګه کو روغه په دې معنی کو چې یو کال وته زمونږ د دې بوتانو عبادت کې یو کال موږ ستا د رب عبادت کو. نو دا خبر اسی په زړه باندې خلګي چې هغه یو کال دی راشي سلوي خو اسرائیل راشي په تکبیر اولا سره منځو کې نو الله رب العزت هغه بیا توفیق ورکړي. سلوي خو دې خو کی کنه نو سلوي خو دې چې دغه سي پاتې شي دې په دې مجلس کې پاتې شي نو دې وروغ شي کنه. نو صرف د خبرې په لحاظ سره بازی وای چې دا پسړه کې راتله چې د سره دا خبره کو چاله کراشي اول بتاو سمو د الله عبادت کوي یو کال دا غي نرستو یا وګورو کنه. نو کچره تو ورکو شی وې دیتا شی لقد كنت ترکنو الیهم یقینا نزدې وتی ورکو شی وې دیتا شیان قلیلا ډیر لګ اذ الله زقناک ضیف الحیات په دغه وخت کې سکوله به موږ ته د چن عذاب د دې ژوند دنیوي وظیف الممات او د چن رستو د مرګ نه ثم لا تجد لك علينا نصيرا بیا بنمند تا د خپل ځان لپاره په موږ پسې څوک مددگار. وان كادوا ليستفزونك یقینا دا خلق غواړي چې او خدای تعالی را د دې ځمکې نه یخرجوک چې وباسي تعالی د دینه و اذ الله يلبسون خلافك الا قليلا په دغه وخت کې پاتې ونشي دي ستان رستو مگر ډېر لګ. سنت من قد ارسلنا طریقه دا هغه چا چې تیر شي چې لګل موږ ستانه مخکې رسولانو ولا تجد لسنتنا تحویلا او بنو می ته زموږ طریقې لپاره بدلیدل. الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله. هذا بقي ما تبع الصفات ربنا السلام.